داغينه بعد ويده ما شوم د جنازي دعاه ګوره بعضو صحابه کرامو نه ثابت دي چې هغوی د ماشومانو دپاره هم داسې دعا غوښتې ده چې یالله د قبر د عذاب نه یې وساتي. هلته بیا دا سوال راځي چې ماشوم باندې خو عذاب نه وي نو څنګه دا دعا د هغې دپاره غوښتل کېږي؟ نو جواب د هغې دا دی، د دې ماشوم بېلېدل د خپلې مور او پلار نه او په قبر کې یوازې کېده دا هم یوه سخته ده، او عربۍ کې عذاب سختي ته وایي. نو هر چا باندې دغه سخته خوشتي کنه، لکه ابو هریره رضی الله عنه ثابت دی هغه د یو ماشوم په جنازه کې دا ویلي وو، یا الله قبر د عذاب نه وساته. هلته سوال داری چې ده باندې خو قبر عذاب نشتی، خو ماشوم دی، قلم ته اوچت کړی شوی دی، نو جواب یې څه دی؟ د ده د جدا کېدل یوازې کېدل دا د قبر سخته ده. او بعضې روایتونو کې راځي چې دا قبر په هر چا راتنګیږي تر دې چې ماشومان هم راتنګیږي، خو بیا د الله په امر سره پراخه شي، هر چې ګناهګار مجرم دی په هغه باندې قشم پاتې شي. نو د ماشوم دپاره که څوک داسې دعاګانې غواړي هم څه حرج پکې نشته. دا یو دعا چې کومه ده د ماشوم دپاره خاص راغلی، د امام بیهقي دا روایت راوړی دی، أبو هريرة رضي الله عنه أنه كان يصلي على المنفوس الذي لم يعمل خطيئة قط. أبو هريرة رضي الله عنه بارك رضي كلا باقي في يوديسي ما شوم باندي في يوديسي نفس باندي جنازة كولا چه أغب كلم گناه نوا کري أو چه گناه ني کري نو پوشه چرا نفس سده ها؟ ما شوم دي بالغ ندي ويقول أغب في جنازة داوي اللهم اجعله لنا سلفا وفرطا وذخرا، يا الله وقرز ودا ما شوم زمان دا پارا دا قيامت پورز بيشوا او مخ كتلون كي اجر وذخرا او دا سواب دا قتلو ذريع بيشوا سمت دا چي يا الله دا مخ كي درغل او سپارش زمان كده. او حدیث كرازي كنه چي نابالغ ما شوم دا مور پلار دا پارا سكي سفارش کوي چې کله هغه مړ شي په وړوکوالي کې، او دغه شان فرطن معنی ده مخکې تلونکی اجر، یعنی دا هم یو اجر دی کنه. د ماشوم د بچي مرګ او ډېره لویه سخته ده، لویه سخته ده، نو چې بچا باندې دا سخته راغله او دغه ماشوم ته الله واغوست نو خو الله به له دې اجر ورکوي کنه، نو مخکې تلونکی اجر یې وګرځوه یا الله. او دغه شان ذخرا ثواب ذخیره کړی شوی، یعنی د قیامت پر ورځ دا ماشوم زمونږ د پاره د قیامت پر ورځ دا ماشوم زمونږ د پاره ساتلی شوی ثواب وګرځوه، ساتلی شوی ثواب وګرځوه چې موږ له بیا قیامت پر ورځ اجر راکړي. او الله رب العزت کریم مهربان ذات دی، د هرې سختي اجر ورکوي. او حدیث به تاسو ته یادی چې کله د یو ماشوم نسا واغستی شي او دا ملائک بره لاړ شي، نو الله ته سوال وکړي، وی زما د بنده د زړه میوه مره وشو کوله؟ هغوی ته او یا الله. نو یې څه وی؟ یا الله ستا حمد وی، بیا یې ستا شکر ادا کوو. نو الله هغوی ته وی زما د دې بنده د پاره په جنت کې یو خاص کور جوړ کړي او نوم ولکې دی بیت الحمد، د شکر کور. دا اجرونه انسان ته علم ملاوي چې کله انسان صبر وکړي او په تقدیر راضي شي او د الله نه رضای او د جاهلیت خبرې نه کوي او د کفر خبرې او نه واویله او نه ماتمونه یا ویښته شو کول او کپړې سیري کولې، دا چې د دین ساتلی الله رب العزت له دا اجر درکوي.